اس خدا غریبان و خزی چو گورم زی بتردی پوری شونڈی سری کن ایسی روانی پدی والا مانے سرک باندی نا دا باگڑو دلا اور پسی روانی ہے دا غریبانو غریبان غریبان چرتا جی خمارا پٹیئی دا سرمایدار واده چی یوا و رس پا اوٹل کی روٹائی وی و بس کس اخلاسش دا غریبان واده چی یوا میاشت مخ کی خز و دبلیخی دا والا نن ترور نکریزی راوڑی و دا والا نن مامی راوڑی او دبلی دی و ڈولکی دی و سرناگان دی و دا دا دمی زامن دی ور تا گڑی گی سیبت ایست ایست خدا حلاک کچه حلاک شی تاسو خدای حلاک تاسو وایی چه سختی ده گرانی ده بیروزگاری ده تاسو بیروزگاری محسوس کوله نو دا کارونه بم کوله بیروزگار قوم خو د شپې خوب نه ورځي او د ورځې در په در او خاورې په سر ګرځي بیروزگار قوم خدا سی بیروزگار قوم پا پردو جنجونو کی ڈمانو تا گڑی گی بیروزگار قوم او بیروزگار قوم بچی ٹول اورز بلیٹو نا کئی دا بیروزگار قوم بچی ٹول اورز ویڈیو گیمو نا کئی دا بیروزگار قوم بچی دا شپی پا میوزک سنٹرو کی بلو پرنٹو نا گوری ایس بیروزگاری نشتا نواز شریف تویم چی خیر خیریت تے خدای دی نورم مٹ پا بری کا چه ده دی خلقو نه خزی والی خزی دوست قوم لم چرتا خدای خب آلکا خریلا خدای اس میڑا ور کئی خریلا اس میڑا ملاوی گی خریلا میڑا خر ملاوی گی دا خرا قوم دی ام خربا تیرا زی خدای دی دسی بیروزگارا کی چی پنورای پسی سلسل گزا ٹوپو ناوی بیروزگارا قوم بچی چی اگر دشپی تیلویزیون او وی سی آر پوگا کری او کور تایوری او پا مور باندی دا پردی سڑی گوری بیروزگارا قوم دیتا ہوئی غریبی دیتا ہوئی ایس غریبی نشتا خیر خیریت تے امن و امان دے روٹای دیر آدھا جامی دیری دی عرص دی گیلاو نکی او نشکایتو که خدای نباغی قوم یای انشاءاللہ العظیم دا اللہ دا قہر انتظار کوئے چه دا سے گرچ در کی لکابل اور ازی چه مصر لورکو قاہری گندی خار لے شل سی کنٹا یو گرچ پا زلزلہ ورکو درے ذرا خلقی دت بلڈنگو نو لان دیکھ ترو سپورے لامڑی ندی رئی سی دغا گرچ انتظار کوئے چھ پچا کوٹے راکے نہیں پچا لنٹرے راکے نہیں او پچا پا سرک روان یو بلڈنگو نو پیرو گرد دے قہر انتظار کوئے تاسو خود اخپل ڈم توب او کنجر توب نمانی کی گئی نا داران توب نمانی کی گئی نا نخزی او نسڑی منی کی گئی نا تماشے بدزانو کری انشاءاللہ دا بنی اسرائیلو چل بدر باندی کی گی کاخر کم خپیمان شوئی چی توبہ ہو باسو نفقتلو انفسکم خپلو کی بیو بالمرکی دا عذاب بدر باندی رہے تھے نو دے وجہ نا مادر تارزو کو جی دا قوم ٹکے دو تصور نشتا بیکل نا خاص کر دے ملک دا نوجوان طبقہ چکمہ دا دا خود دمرا باغیش ہوا دمرا باغیش ہوا چھ پنا پا خدا ہے او سوک چھ دی پسی گردی اور آئے راستے راولی اغیل با خدا ہے اجر خام خاور کئی دا دے خبری لیکن نن تا دا دین پا لبادا کہ اغا خلقو پسی مخلق ڈرامی ایک
عزیزانو یو لار ده دی وخت یو لار دا نور ټول ملک ګوره گپ شو دروغ و بیمان و منافقت شو ستا دا ملک سیاست چه ده اغای و گپ شو بلکل جگره پا ملک صرف ده ده پارا ده چه تا کش و تتو مال راگ یو ڈالا ده ده وقتی چه دا غی ده وجه زما پا خیال چه آسمانی عذاب رکاو ده خاص کر صوبہ سرحد کے داغے کار ڈیر زیاد شوے دے چاہتا تبلیغی جماعت والا ہے دیو ڈالا دا نور دزمہ کے پسر ٹول نظامو نہ چی دی دا ٹول گپ تے او دا خیٹ جنگ دے او دا اقتدار جنگ دے واحد ڈالا دا دا چی دی یو لک سلیری ذرا پیغمبرانو لار رانی ولی دا او کوشش دا کئی چی دا سڑے دا دوزخ نہ بچ نو عزیزانو خدای دے وقت در تا پیدا کی او وقت دے خدای در کی چی اوزگار وقت در تا ملاوی دو دغ ڈل سرے جوڑا ہوئی ما دا دغ بزرگانو بیانو نم آوری دلی دی او دا دوی عمل میں ملی دلی دی او دوی سر نزدیم پاتے شویم چه ده وقت کی دین پا دغا ڈالا کی دی پا ده ممبر دیو 35-36 کالو الک بیان شوه دی پا ده ممبر آغازه که زور تناس آمی اسم پا دیڑلی کلے دی یو خبره اوکڑا پا تقریر کی ما تا بداغا پا خبرو که اشتباه شو زا دا 500 کالو ملائم 500 کال دا اللہ میں ربانی دا دا سی شے ندے چی ما ناوری دلے دے او نما دا نظر نگینی ندے تیر شوے دا غب خبرو کی بمراتا اشتباہ شوا وی عمر فاروق چی وفات شو چی وفات کے دنو وصیت اوکا چی ما چی پا قبر کی گدائی نو زما پا دے مخ خاوری او مگئی نو کور والا ورتوی چی ولی وی دے دا پارا چی پا مخ میں خاوری مگلی او خرم مخ خدای تا ادرے گم گورا کچر طرح میرا باندی وش ما تا اشتباہ شوا چی کور تلارا مومی کتت حافظ ابن کثیر دا واقعی نن دولت سوا کال مخ کلی کلی حافظ ابن کثیر حضرت عمر وی زما پا مخ خاوری او مگل که حضرت عمر غوندې وای چې زما په مخ خاورې ومګئ نو ستاسو او زما مخ څه شی زمونږ خو چې زنکدنې ویاله نهی راولی یا جامت یې لږ لوی دی چې دې قبر کې دا مخ داسې رېګمال کړی ښکاري نو چې د پیرنګي په شکل کې خدای له ورشي حضرت عمر خو وی زما په مخ خاورې ومګئ چې خړ مخ خدای له ورشي او د چا چې د پیرنګي شکل جوړ کړی او خدای له ورشي نو په هغه به سره هم کی تاسو خیال را نو عزیزانو عرض میں داو چی اہدن صراط المستقیم باندے عمل دے خلقو کڑے دا اہدن صراط المستقیم ایمان دا دے خلقو اہدن صراط المستقیم ایمان دا ابو بکر صدیقو زمان او اهدنا الصراط المستقیم ابو بکر ناستے ہو دا سی اوکتا ونے تا یو مرغای ناستا و پا ونے کی ناسوری تا ناستا و دیر طبیعت کی و کلبے یو وزر گرولو کلبے بل وزر گرولو دور تا دا سی کتا نو پا جڑاش اوی وی چی کاش اے پروردگارا چی زخو دا مرغی وی سمر بیغم ناستا دا دنیا ام بیغم دا و آخرت ام بیغم دی دا آخرت حساب او عذاب ورت نشتا
او دنیا کی هم څه غم نشته، نه د رزق طلب شته او نه د دنیا طلب شته. څومره بې غمه خدای چې زه دا مرغۍ وی، خو چې انسان نه وی، چې انسان نه وی، ځکه چې انسان د پاره څومره مشکلات دي. نو هغه ابوبکر ته مخامخ وکړ، بیا یو ګډورې ولید، کاش اے پروردگار چې زه دا ګډورې وی، خلق والال کړی وی او په اوری اورید کړی وی او بیا یې خوړلی وی، خو چې انسان نه وی. دا د ابوبکر الفاظ. نو په اهدنا صراط المستقیم باندې خود دې خلقو عمل کړی عزیزانو، په اهدنا صراط المستقیم باندې عثمان ذی النورین عمل کړی. چې د پیغمبر دوه لوڼه پې واده دي، څومره مال و دولت چې ورسره و، چې په پیغمبر عاشق شو نو ټول یې پې قربان کړو. ولې؟ وې زما د محبوب د مینې تقاضا دا ده چې تا سره به پیسې نه وي. اهدنا صراط المستقیم باندې خو دې خلکو عمل پهدن صراط المستقیم خو حضرت علی عمل کړو. خدای ما ته سملار وښایه. سملار څه ته وایي؟ چې د زوی او د لور واده دي ویم، نو خدای ته به وایي چې خدای ما ته سملار وښایه. د زوی واده دي چی نن چې د زوی وادي سپینګیری پلاری د ټولو نه زیاته لکۍ پکې شي، د هغې خنزیر لکۍ چې وګورې د پلار خنزیرې زړه پودړه مورې چې وګورې، چې په نکریزو روانې یا پوسکی چې یو قسم ګډا کوي کتلې خو به می کنه زړه تمبله څه رنګې ګډېږي تورې بازې په سهار دی ګل دی دا یي که نه یي زړه وکاکا مه کوه زما د زوی واده دی، قسم په خدای دی چې ما په سترګو لیدلي، پلار یم په ګډا ما لیدلی دی. دا د شاخای تاخای زامن خو پکې ډېر ګډېږي که نه، پلارې مورې نکریزي ماله په مخه راځي کله زه کور ته ځم یا لاره کې ښځې روانې نکریزي په سر یې مورې رامخکې شي او سیبه دوبړی ورپسې مورې په ګډې دي. اهدنا صراط المستقیم. اوس واده خو دار چا شوی؟ پیغمبر لونه واده کړی دي، صحابه او زامن واده کړی دي، هغه ته به ګورې دا واده څنګه شوی. روټه یې ورکړې ده، ولیمه یې ورکړې ده. ولیمه څه ته وایي؟ اول خو د ولیمې په تعریف ځان پوهېږ. یو څو کسانو دوستانو ته روټه ورکول دې ته ولیمه وایي. حضرت علي واده چې د پیغمبر د لور سره وشو، ولیمه یې څه وه؟ زوربشو ټوکړه روټه یې وه، پې د پاسه یو یو کجوره وه. دا د حضرت علي ولیمه وه. دلته د دروبجنې د زوی واده دی، صحبه چې ګورې دا کوچي زامن د دوه سوه روپو ګنټې روانې کړې، کور دې وران شه چې وران دي شي، د پنځو روپو وریجې به خورې او دوه سوه روپو ګنټه وړ. حکومت ته وګوره، که خدای پاک حلاک کی سټیټ بینک کې د روپۍ لوټونه ورکوي نه، په روپۍ لوټونو باندې یو د سلو کاپۍ د روپۍ د لوټونو په یو سل څلوېښت یو سل دېرش سټیټ بینک نه خرڅي. ولې؟ چا په دې دغو کې لګي دا ګنټو کې لګي چې د ورځې ګورې صاحبه دا هلکانو ګنټې بیا روانې کړي.
دغه ورجو له به تاسو هم نن در کې ډېر تلي خوړلي به مې که خدای هم پې په دستونو کې تاسو وایئ په ایمان چې په دې زمانه کې دا ودونه د دې قابل دي چې سړی ورشي او روټۍ پکې وخوري. غول خوراک ښه دی چې غول چېرته غولدرې ته ورشي او د دې ټول صوبه سرات غول پکې پراتي او هغه وې خوري. د دغه وریجو نه غول خوراک ښه دی. تا د پیغمبر د سنتو خلاف وکړو. پیغمبر وی من را منکم منکرن فلیغیره بیده فان لم یستطیع فبلسانه وان لم یستطیع فبقلبه. یو گناہ دی وکتا پلاس منی کا پلاس نشکولے پجب ورتا وایا پجب ہم نشکولے پزڑکی ور سر قطع تعلق کا ور زما پدے دریو کے دا پیغمبر پا حدیث دا تھرو آؤٹ قوم پاکستانی پا یوم ایمان نشت. د معتبر واده په نشترحال کې چې الته ورخلاصي سره د خزو د معتبر واده چې په انټرکان هوټل کې وي الته ورخلاصي سره د بیګماتو د غریبانو واده چې الته ورخلاصي. په دې حدیث د پیغمبر د مسلمان عمل ماته وخا د شیخ عمل پینشتا د جی عمل پینشتا د مولا عمل پینشتا د سوټی صاحب عمل پینشتا د پیر صاحب عمل پینشتا. دا حدیث به په پیغمبر د پیغمبر دا ټول قوم په قیامت کې راټینګ کړی کنه ها نو څنګه اوریږي ته به تاسو ټینګ څنګه شي لا په کې आवाज وکړي شیخ صاحب لگا دیک غوخه راوړه نا دا دیگ وقت خون لگا نرمه می کن ای خرسه لابم یو سا دی حدیث تا گورا دا مهدن صراط المستقیم من را آمن کو من کرن فلیغیر ہو بیدی تول کلی و مالت پیرا تول شی چی کور دوران شد آکار مکاوا چه نی منی وی نیسی چه نیشی نیوی پا جبا ہوئی نی تولا مالاو تول کلی تی بای کانٹو کئی او با کئی ما ورد چا کڑی دیتا چا دیگونا ورد سخاشی ما تسو گوی که تو آدلا یار جی کارٹ میں در لگلی تر نام زما سکار زنه دزوی وادلا سوکرا غوارم او نو چالا ورزما نه د لور واده له څوک راغواړم د لوڼو وادونه کورې د میردین جومات شه د ملا د لور واده یې کاډ چاپ کړې میری دختر کی شادی ہے اور اپنی نیک دعاؤں سے راشی رسخت کی راشی وی دا لور میں بیگالا رسخت کی چھے خدای دی بیخ بنیا پیڑا دی غر کش د لور واده او کارډونه او خلک ولا راغوښتل د سړي زامن یی که د سپي نو دا ستاسو ملک دی او دا ستاسو وطن دی او دا ستاسو معاشره ده. زموږ عمر خو پته نشته چې ګنټم نور پاتې دی او که نه هېڅ پته نه موږ عمر تیر شو خو اسی خدای تا او د خدای غ لوی ورځی تا وګورئ سرونه دي در پورې کاڼي در پورې نه دي تړلي لک په دې معاشره کې سوچ وکئ چې دا څه کیږي دا ملک او دا قوم کم طرف ته روان دی دا زمونږ ښځې او لوڼه او زامن کم طرف ته روان دي د خدای غ لوی ورځی تا وګورئ لک سوچ وکئ چې دا څه کیږي لګیا دی مونږ ته څه پکار دي دی ته سوچ وکړي هغې نه پس بیا په مونځ کې اهدنه صراط المستقیم وایي که نه دا اهدنه صراط المستقیم ټکی کټ کوي. اهدنه صراط المستقیم دا معنا ده چې یا به د لاس جهاد کې او یا به د ژبې جهاد په لاس زور در کې نه
د یزیدو بادشاہی وی نو د جب غزا بکے پجب بوے چھ او قوم تباہ کی گئی او قوم ہلاک شئی تباہ کی گئی دا سکوئی ادا جی محمد امین صاحب دے خدایو بخی اگر بوی تسبی پلاس کے پجمات کے کی ناستن خو خون کئی تسبی پلاس کے پجمات کے ناستل خو خون کئی لیکن تورا پلاس کے پ میدان کے ادرے دل ڈیر خون کئی تسبی پلاس کے پجمات کے ناستل خو خون کئی لیکن تورا پلاس کے پ میدان کے ادرے دل ڈیر خون کئی جمعات کی کیناستا و تسپیرا غستلا اگد اگد نفلونا کول دا خوار سو کولش لیکن تورا پلاس کے پ میدان کے ادرے دل ڈیر خون کئی تورا رو باسو میدان تروزا جو بدبخ قومہ تباہ کی گئی لگی دینا یری گئی چکلی وطن کے دا چاواد تلار نشی یا مڑی تا مڑے جوندے بدر سر خلق پری دا دوی دے خدای مڑی ہوئی دا دوی دے خدای اگا جوندی ہوئی زندر زم ستا وادلہ تا زما وادلہ بندر آزی خدای دے کور ران کچی ران نشی زد وادل چاہتا ویم ننو مال رازی تلا زد مڑی چاہتا ویم ننو ابل کال زما ترمڑو تاسو دی جماعت کے سوکتے خبر ہی دم رمیم ندی ویلی چھ دعاو کہ زما سکا ترمڑ دے چھ خدایو بخی پتاسو میں دوام ندا کری دو میاشت مخ کے میں سکا دا ترخزا مڑاوا تاسو خبر ہی مزکلی تلارمو کتے مکنستو اور خاہم زاق پلکار کوا دغا چل میں ترسرمو کو ندے بالا مانے کے سوک خبرو ندے مالت کے سو خبر ہو بس ٹیلی فون راگا زنانا میں جان سرا واغستے اور فلاسے میں مڑو مڑو خبر میں خبردار دمڑی خبر گرزول خلاف سنت تھی چٹے رولی مولانا بجلی گھر کو مطلع کیا جاتا ہے کہ پلانے مر گیا خوش اچھے مر گیا وَيَكْرَهُ اِعْلَامُ الْمَيِّتِ فِي الْأَسْوَاقِ وَالْمَحَلَّاتِ دا مڑی خبر گرزول چی دی دا مکروح تحریمی دی چی دا مڑی خبرونا پا پریڈو باندے ہو پا ٹیلیویجن باندے ہو پا اخبار کی فوٹو ورکی ہو اخبار کے بیان ورکی پلانے مر گیا نا بس مر شو دمر خلق خبر کا چی کبرو کنی او یو سوکا سے جنازہ ہو کی اس پہ جنازہ کے ولاڑے ابل اور عدل تھے جنازہ وہاں پہ کیا ادھرے گئی خلق را روان دی ادھرے گئی خلد دے دم مرگ پنارا ٹپا شپ ولاڑے دیم خلق ستڑی اور سڑے پہ کی خپلی ننگ باری جو رائی بیادا شیخان پہ کی چکوی سفینہ سمکائی بڑی ہوا ہے بڑی ہوا ہے بڑی نا پر تو گو باس ہی ہوا ہے بیختی ہوزا چی ہوزا دی بلکل دا سڑی توب دا کتارا دا قوم وات نی مڑی دا سڑی توب دی او نی جوندی دا سڑی پا ولارے او زمان خوخپی خوگی گی پا ولارے حلاک ارے گئی را روان دی ارے تاس اخری قرآن پا دا جماعت کے چناس کی تاسو دے خدای دیر سی پارے قرآن ہوئی چی دا سمرا مڑو جنازے تاسو کڑی دی تاسو پا دیڑا کے درد پیدا شوئے دے چی خدای دی مڑی سرا با بیگال سکی گی شاید ایسی دے کو تک شاگن دے والاڑی ایجی دے دا جنازی کوئی دا مر واللہ کہ دا غی امام ہم پیدا شوئے ورشی دے کو ٹکے کہ دے دی جماعت امام بناستی راوی باسی تا سپوش شد دل تا نرے در چی پولیس سڑے اونی سی دم را منڈا دی مخپل مڑی پسی والی دا چی دس را بیگال سکی گی پولیس خوبم نیولی رانی ولی یہی کن دم رمنڈا دیو مالی ادھرے گئی خلق را روان دیو جنازین ہے نخرہ جوڑے شی
بیا چې جنازه وشي کینی روره کینی ټول کینی دوا ورته ا دوا تاسو د خدای او قران بیا وای چا سملا سوچت کړی کدل ته صدرد وی چې یا الله دای په بیگاله تا ته پیش کیږي معافی ورته دا درد یې لیک ټول او دعا ورته وکړي چې خدای پاک یو بس دا لفظ صرف په دې جبې کده دغه ځین ختم او زه چې ورته دوا کوم چې دوا وکړي چې خدای پاک دا سی کی دغه تم ګورم غوټه ته چې غوټه غټه ده کنه او صابون ډیر دی که لږ دی نه زمونږ مړي او ژوندي چې دي دا د مردودانو دي مردود مو یا مردود تی نه فیت یا نه درود وای مردود مړ شو نه دعا وا او نه پې درود او مرګ یې څنګه و دلی کا راجا مویا کوئی رونے والا نہیں مرگ ممدا اهدن الصراط المستقیم لار نه یو طرف اوس خدا غریبان او خزی چې وګورم زه به تر دې پورې شونډې سری کړې ایسې روانې پدې عظیم کلا مانې سرک باندې په خدای قسم نه د باګړو دلا او په سیر روانې ولې چلو ایلو غرډانګه بده غریبان مخکې کې غریبان.